علماء کے کلمر خود روخان دے شیخ صاحب ادریسا پمنگ دخبل آزان گران دے شیخ ادریس صاحب پمنگ دخبل آزان گران دے وی پا علماء کے کلمر خود روخان دے شیخ ادریس صاحب پمنگ دخبل آزان گران دے شیخ ادریس صاحب زمون دخبل آزان گران دے یدکی و بلی یو تکڑ زوان دے شکا ہر یو باطل لر توفان دے دخل لڈکی ہر بیان دے یدکی و بلی یو تکڑ زوان دے یا ہر یو باطل لر طوفان دے